د لیګمو ام بي دوړه دا تاسو سلا وکي ام بي دا وجو ګروپ کې ده سي اشتیا جو لایک ما مونږ دې تاسو هر علي هر کراشي او هر قدم دې ستاسو مونږ دې خلکو لپاره مختوي او وړي وړي دي او دې څه وایي صاحب د طرفه نو شکریا جا کو چې مونږ یې راغون کړلو او د بهلو یو دوم رځي د ناس چې مونږ په یو څو خبرې وکړو خبرې وو دیری کیگی خمون دا حلال سیب دا دارا فانا دسی خبر اکاو چی من لیا کارو نکری دی اس مگا اساس و یو خبر ای دی چی ایمان دارا ای خبر ای دارا چی من دیفنا آسا دا خود سکری ولی عمر دی سمرا دی ایلی پینده نسکارا یو پینده کارا پاسی دی بیتا پوست کرے ولی عمر دی سمرا دی ایلی پینده نسکارا دی کارا و تو دری بیوی چی داتا پوست کرے ونو ویلی زانی بستا خو نسکارا او شو مگا پینده نسکارا دی ایلی بختون خبر ای ویلی عمر موشو خبره مې کی وای خبره زمون د بیا زوی کی وای چې دا پیرا به خیر او برکات دو د مندارې منډه کوو او مخې مو سره کړی دا والسلام ملک دې مون په انشاء الله ټول ورکو د خیر سره کارونه به ما ګټ کړی وي او مون ته بیل تم او تم کول روږي نټه سه مون به دې تحصیل دې پسمانده پاتې ټول عمر نه او چې شه دې سه یو به انشاء الله ام بي اس وی اس نه تر سیف شي نو تاره په کار دي چې هغه کارون ته دغه کې هغه وکي ان شاء الله راځي اصلا کوم څه خبره وکړه څه چې زرا ختم شول ا زه د سینیر رهنما د کاروان بکی باندې په جندنې شي اجي افتر شاته پاس کوم چې هغه لګ د جذبات دغه ونی کې لګ کنټرول کړو په مختصر ډول بسم الله الرحمن الرحیم ټول نو الاول خو اسی پی جی صاحب او د جهانگیر دلی او د غوی ټول کورنۍ شکریا دا کوم چې هغه موږ له دعوت راکو د دې پروګرام مو قرار کو د بیزه په کوم حواله باندې چې دا راکو بل او موږ کې کې نه دې د بیزه کوم دار شاخ او دار خیل څومره مرګري د تراغلي کشران مشران دا وی شکریا دا کوم چې د ترال موږ خبره وي د موږ شروع وي موږ له زالوري لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې کاروان کاروان په ضلع عمومان کې د لسو کالونو دولسو کالو پورې وشو چې دلته په مختلفو طریقو څخه خدمت کوي د کاروان نوم د خدمت دی موږ خو دا کنونشن دی له مقرر کړی چې موږ به خپل ورکر د خپلې کارګردګۍ نه خبر کړو خو دلته د شاته نه دومره زور دی چې موږ ختموي درې ورځې څلور ورځې چې موږ دا خلک راټول کړي دا خو موږ دې له راټول کړو چې موږ څه کړي دي او څه به کوو او یا مطلب دی موږ څه ولې ونه کړو موږ د 2013 نه وروسته دا خبره زه کوم او قدیم الزمن څه چې مخالف هم دي هغه نه بما بل ورځ په غریب کې تصدیق ده چې کله به ځي قام څوک نه ودی موږ د 2013 نه وروسته چې کله حالات سازگار شو په 14-15 کې موږ ټول بیزی و یو دوره کړې و چې باندې کې موږ سره ټول ډپارټمنټ والے مشران را سو په دې تفصیل ما غریب کې ویلو چیرې په بیزی قوم کې دسی مسائل چې هغه موږ وګورو ځکه چې په دې دوه کې کار شوی په ډېلې ترکو خیر بیزی قوم بیزی او د سابیا غسر چې کوم دی دا پاتې دي چې پکې کې کار وکړو هغه کې دا غزي مشران مون سره سوي شتې پیو د مختلفو مخکو مشران مون لاړو د جوړوبي درې د شندرې د هغه جمعه ته پورې چې کوم کې اړېسې جمعه باندې مشهور دي هغه پورې لاړو ان لای سم چې اوس کو انت سخت پابندې یو خدای نه باوجود مونږه سلاړو د بیزیدو قوم د پاره په هغه ځکه بلاد په صدا وکړل چې څنګه امپرادی کارونو دا ضرورت نشته اجتماعي دومره مسائل دي چې دا ولا هلکو نو مطلب دا